کله چې د هجر په اور ووته کامله شوه، مینه مې په در کې د سلام هله قابله شوه. زړه مې ډېر څه غواړي خو د شرمه په خوله نه راځي. دا خپله حیا زما د هر ارمان قاتله شوه. بیا به چاله داسې په اسانه زړه ور نه کمه، ستا مینه کې دومره تجربه راته حاصله شوه. منیر بونیري ته د درخواست کو چې یو خوندور غزل راته ووایي. د جهانګیر خان فرمایش دی د بیشان. خوندور خو به نه وي، خوندور به ته نشم ویلی، خو غزل به ته نیمګړي نیمګړي یو دوه غزل ووایم چې غلامي مې ګوره یار هم نه ده خوښه، غلامي مې ګوره یار هم نه ده خوښه، مزدوري مې د خپل پلار هم نه ده خوښه. د پردۍ ونې په سوري دمه نه کوم، نوکري مې د سرکار هم نه ده خوښه. د پردۍ ونې په سوري دمه نه کوم، نوکري مې د سرکار هم نه ده خوښه. هغه سر کې یو بې ننګه پاتې کېږي، د دې وجې مې دا لار هم هغه سر کې یو بې ننګه پاتې کېږي، له دې وجې مې دا لار هم نه ده خوښه. دا باتی زما په وینو کې بلیږي، دا ډیوه مې په مزار بیا ووایه. دا باتی زما په وینو کې بلیږي، دا ډیوه مې په مزار هم نه ده خوښه. زخریله دی خو بیا هم د خدای مخلوق دی چې وجنه مې د مار هم نه ده. ډېر او دغه ستا په فرمایش دغه غزل چې لکه سړي ته چې په شته سترګو کې لار نه ښکاري، لکه سړي ته چې په شته سترګو کې لار نه ښکاري، ما ته دا ستا د خولې اقرار هم سم اقرار نه ښکاري. خو سړي له زړه خوري خو جانانه څوک پرې نه پوهېږي، سړي له زړه خوري خو جانانه څوک پرې نه پوهېږي. دا محبت اړو دی خلکو ته سکار په هغه زوړ خوند د چینار څوکې ته مخ یې جنور، زمونږ د کوره د زړه سره اوس چینار، په هغه زوړ خوند د چینار څوکې ته مخ یې جنور، زمونږ د کوره د زړه سره اوس چینار نه ښکاري. زه د خپل زړه زخم په خپله هم ګنډلی شمه، زه د خپل زړه زخم په خپله هم ګنډلی شمه، خو په دې توره شپه د ستنې سوم او تار نه ښکاري. او جانانه ځکه د خپل زړه زخمونه نه شمېرمه، ما ته ممکنه د اسمان د ستورو شمار نه ښکاري. جانانه ځکه د خپل زړه زخمونه نه شمېرمه، ما ته ممکنه د اسمان د ستورو شمار نه ښکاري. او په خدای قسم دی چې په دې سړي غذا کېږي، خو د کلي خلکو ته جانانه ګنهګار. په خدای قسم دی چې په دې سړي غذا کېږي، خو د کلي خلکو ته جانانه ګنهګار نه ښکاري. زه د ژوندون د بلا سختو نه تېر شوی یم، ما ته دیلدار ښکاري، دیدار ښکاري خو دار نه ښکاري. ډېره مننه.